د هلمند چاپیریال ساتنې ریاست مسؤلین خبر ورکوي چې د پسرلي پر رسیدو سره به په دې ولایت کې 15,000 نوي نیالګي ږدي چې د دې نیالګیو د ایښودلو لړۍ د هلمند پوهنتون څخه پیل شوه. د هلمند چاپیریال ساتنې ریاست رئیس مولوي سید محمد عیسی غوایي دوی به دا نیالګي په مرکز لښکرګاه ښار او یو شمېر نورو ولسوالیو کې ږدي. نو چونکې موږ نن د دغه نیالګي دغه نل نشانۍ پروګرام شروع کړی دی، نو دا یو غټ دغه دې ګرځي باعث ګرځي چې هوا صفا شي او انسانانو ژوند وکړي. نو دغه پروګرام خو حالا موږ دلته په مرکز لښکرګاه کې شروع کړی په ولایت کې، نو په نورو ولسوالیو کې هم چې زموږ لاسرسی ورته کېږي یا د انالان چې کوم رسولي دي هلته اوس هم مخکې خلک بخته سوي دي ږدي. نور پاینده کې موږ پلان لرو چې خلکو د آګاهي ورکړو یا زموږ د خوا یا دوی خپل انالان. د دې ملي کمپاین د پیل په مراسمو کې د هلمند ولایت مقام د دفتر رئیس مولوي عبدالرحمن وزیپا بیا د چاپیریال ساتنه د هر انساني ټولنې مسؤلیت یاد کړ. که چیرې چاپیریال په هر ساحه کې متضرر کېږي، نړیوال چاپیریال هر څوک کې متضرر کوي، دا بیا سرحد او حدود نه لري، ټوله دنیا ځینې متضرر کېږي. د افغانستان په باب باندې الحمدلله په افغانستان کې د چاپیریال اړوند موضوعاتو کې او چاپیریال محفوظ دی نسبت نورې دنیا ته، ځکه دلته ټکنالوژي عمرې پرمختګ نه دی کړی، صنعتي کارونه هم عمرې په چټکۍ سره مخ ته نه دي روان، فابریکې او دا چې چاپیریال ککړتیا کې داسې وي لکه نوره دنیا. یعنې نور نړۍ د دې پر ځای باندې چې چاپیریال په برخه کې موږ ته توصیه کوي چې تاسو باید په دې کې کوشش وکړئ. موږ ته باید د دې تاوان نه چې چاپیریال دوی متضرر کړي دي، چاپیریال ککړ کړي دي او دغه څخه موږ هم په مشکل او په ستونزه کې واقع یو. بلخو بیا په دې پروګرام کې د ښاروالۍ ریاست استازي ملا فیض الله او هلمند پوهنتون د سرسبزۍ مسؤل انجینر عبدالقیوم سعد ژمنې وکړې چې د نیالګیو په روزنه کې به خپل پوره مسؤلیت ادا کوي. د خلکو ته مدا ویل چې تاسو کم د شورا مخته چې د نیالګي شروع شوی دي تاسو حفاظت کوئ، خو موږ در سره همکار یو. د هر شورا مخته چې هغه شورا والا هم مشته ویل دي چې موږ دا بالکل موږ په دې ډیر خوشاله یو چې زموږ د ښار دپاره، د شورمان دپاره، د وطن دپاره دا یو ښکلا دی، ښایست دی. خو موږ هم همکار یو په دې کې د کوچنیانو د مالو څخه یې موږ ساتو. د 1404 کال د نالانو دپاره موږ پلان لرو، د هغې دپاره موږ مسلکي باغوانان لرو او دې دپاره مو د اوبو سیستم د بیاري منظم سیستم جوړ کړی. ټول نالان به انشاءالله پر رجاو په منظم ډول کښېنول سي او د دې به ښه ساتنه وسي. د هلمند پوهنتون یو تن زده کړیال حافظ الله وایي د زرغون چاپیریال رامنځته کول د هر فرد مسؤلیت دی، باید پکې خپله پوره ونډه واخلي. د نیالګي کښېښودل په هر ځای کې یوازې په پوهنتون کې نه، په چاپیریال کې په هر ځای کې ډېرې ګټورې دي، ځکه چې که چیرې نیالګي موږ کښېنوو نو د دغه ځای اکسیجن چې کوم موږ لاسته راوړو هغه ډېر صفا وي. که غواړو چې موږ اکسیجن صفا وي، موږ ناروغان اوسو، باید موږ زیات نیالګي کښېنوو. یوازې دا په ملي کمپاین یا په حکومت پرې اړه نه لري چې دا باید نیالګي کښېنول سي، دا باید هر کلیوال هر یو دا کوشش وکړي چې نیالګي کښېنوي. ویلی سو چې تر دې مخکې هم د لښکرګاه ښاروالۍ له لوري د 15,000 نیالګیو د ایښودلو لړۍ پیل شوې وه چې د ښار په بېلابېلو برخو کې به دغه نیالګي ایښودل کېږي. نعمت الله همت، د افغانستان ملي راډیو، هلمند.